السلام علیکم په خیر رالی ټیسټ لورز پښتون چینل ته نن زما ریسیپی دا د بھنډي نن به تاسو ته دا ریسیپی په ډیټیل سره خایم او ټریکس به تاسو ته خایم چې تاسو به څنګه د بھنډي جوړوي چې ماتېږي هم نه او ښه مزیداري پرفیکټلی جوړی شي ټول نه پهله ما واغستل یو پیاز کټ شوی زه ایډ کوم په کوکینګ اویل کې کوکینګ اویل چې دی اما هاف کپ اغسته دی یو ورکوټې شان پیاله چې هغه باندې هاف والی پیاز به لږ شانتي فرای کوي ډېر زیات به تاسو نه فرای کوي هغې نه بعد به تاسو شنه مرچکې چې دی هغه به تاسو پکې ایډ کوي او 1 منټ دپاره به هغه هم پکې فرای کوي هغې نه بعد چې دی 3 ټماټر به تاسو والی هغه به ښه مزیدار کټ کوي هغه به پکې ایډ کوي او هغه به فرای کوئ خو چې فرای کوئ تاسو هغې دپاره تاسو لږ دا کور کوئ چې دا ښه مزیدار نرم شي چې بیا دا تاسو میش کوئ او ښه صحیح مزیدار میش شي او بیا چې په بھنډي کې ژوندې نه وي پراته نو دې دپاره تاسو لږ داسې میش هم کوئ د ټماټر او تاسو که زما ریسیپیز خوښیږي تاسو په ما چینل نوی نو تاسو پلیز سبسکرایب کړئ زما چینل چې تاسو ته هر قسم مزیداري او نوې ریسیپي تاسو ته میلویږي اوس دلته مسله زما تیاره ده هغې کې ما سور مرچکې چې دی هغه کوټي لال مرچ هغه ما پکې ایډ کړلو او مالګه تقریبا هاف ټي سپون مې پکې ایډ کړله تاسو مالګه خپل حساب سره ایډ کوئ چې تاسو مالګه څومره هم خورئ اوس دلته ما بھنډي چې دی هغه ما مسلې کې واچولې او زه به دا ښه مزیداري مکس کوم د میکسینګ نه بعد دا به تاسو همدغسې تاسو په نارمل فلیم باندې 5 منټ لپاره تاسو به دغه فرای کوئ او ډېر زیات به تاسو د دې میکسینګ نه کوئ ځکه چې دا بیا تاسو ډېر زیات مکس کوئ بیا به دا ټول بھنډي ستاسو ماتېږي اوس د دې نه بعد به تاسو دا کور کوئ او بیا به هغې نه پس بیا تاسو 5 منټ دی په ډکن چې تاسو به بند کړئ کور کړئ مې بیا به تاسو 5 منټ فرای کوئ او فلیم چې دی اور چې دی هغه چې میډیم نه ډېر زیات نه چې بیا سوځي نه ستاسو بھنډي دلته زموږ بھنډي چې دی هغه بالکل کمپلیټلی ریډي دی تاسو ته زه اوس فاینل ریزلټ شیر کوم او زه یو ځل بیا تاسو ته ریکویسټ کوم چې تاسو زما په چینل نوی یې نو تاسو چینل سبسکرایب کړئ چې تاسو ته هر قسم مزیدارې ریسیپیز میلاویږي او که چېرته تاسو ریکویسټ وي چې زه تاسو لپاره څنګه هم ریسیپي تاسو غواړئ هغه به زه جوړه کړم تاسو ماته پلیز په کمنټ سیکشن کې ووایئ اوس ماته اجازت راکئ الله په امان الله حافظ